دا وګورې اصل کې بچو کې دی یاري چې له دا وګورې خاطر والا دي سر ورګان ا سرو وزر کو والا بچو مدر ته ملال چې اصل کې دې دبو کې بچي پراته دي کناري دي امور ابلار لا دغه کې دي ا دا وګورې د میل سایز ورګان دا بچي پراته دي ماشا الله را لا نری دي تقریبا یو 15 20 راځو کې براتې ار شي صحیح ده وګورې د جوړي ایوریج اون د بچو چې کیا بچو ماشا الله چې کوم راخسته بچي دي صحیح ده ورګانو.